بسم الله الرحمن الرحیم. حامد و مصلی. محترمینو، هغه خبرې چې په کومه سره روژه نه فاسدېږي، روژې ته نقصان او تاوان نه رسوي، خو زموږ په معاشره کې خلک دا ګڼي چې روژه په خرابېږي. نو دا هم ښه په غور سره واورئ او سر په خلاص. اول مسواک وهل، یعنی دا هغه شیان زه درښیم چې په دې روژه نه فاسدېږي نه ورته ضرر رسي. مسواک وهل. دویم په سر باندې یا په ویښتانو باندې تیل لګول. دریم په سترګو کې دوا اچول یا سترګې تورول. څلورم خوشبو لګول. پنځم په ګرمي یا د تندې د وجې څخه غسل کول. شپږم ستن لګول یا ډریپ لګول. اووم په یېره سره خوراک کول. او اتم بلا اختیاره حلق ته ستوني ته یو ګرد غبار یا یو مچ کړل. نهم په غوږ کې اوبه ولوېدې. لسم په خپله باندې خوا راوګرځېدله. یولسم بیده سوې احتلام درته وسو، یعنې شیطان خطا ایستی. دولسم غاښونو وینې وکړې بشرطه دې چې هغه لاندې نسي ولاړ راتوی. دیارلسم د شپې کوروالي کړې ده د کور والا سره، او سهار د پیشلمې د مخه غسل نه وکړي، نو بیا د اذانونه وسو دغه سبات غسل کوي، نو په دې سره هم روژه نه فاسدېږي. دا ټولې خبرې په دغه کتابونو کې لیکلي دي. شامي جلد نمبر 2 صفحه نمبر 419. دغه رنګه رد محتار جلد نمبر 2 صفحه نمبر 419. رد محتار جلد نمبر 2 صفحه نمبر 395. شامی جلد نمبر 2 صفحه نمبر 396. بدایع صنایع جلد نمبر 2 صفحه نمبر 2. نو په دغه شانو باندې روژه نه ماتېږي. والسلام. ستاسو د دیني او شرعي پوښتنو جوابونکی مولوي عبدالرحمن سمیم صاحب.